गला दबाने की कोशिश की है। टेक्स्ट बुक ब्लाइंड केस था। बिल्कुल चमक मचाई जो सपोर्ट दे पावर दानों को पावर दानों के प्रातिदियों पर लाभ वो समझ लिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ग्रानु कतुन को द मशरिक टीवी प्रोग्राम पुख्ताना के ताजता हर कले ग्रानु कतुन को जमंग ददा गसी में द्वा वाकयात या द्वा के सुनु हवाले सरा नन डेवलपमेंट शिवी दी पागे की यो डेवलपमेंट हो दा दे के प मर्दान गुजर गड़े के कम वाकया पिंजविश्त औरजे वड़ान दे मखतरागले वाव यो माशुम बचे अस्मा हगे सरा ज्याते हम शेव ब्याहगा वजले शेवा او دا شیخ کاریدا چې دا یو بلایند مرډر کیس دی او دا غي پته نه لګیدا نن پولیس داوا کوي چې د دغه واقع ذمہ دار کس او د دغه اسما قاتل هغه پولیس گرفتار کړی دی د خیبر پختونخوا د پولیس مشر صلاح الدین محسود صاحب هغه نن په پیښور کې په خپل دفتر کې میډیا سره خبرې ترې وکړې او هغه کس چې کم گرفتارو هغه میډیا ته هم پیش کا داغا والے سره ویل کیږي چې محمد نبی داغ نوم دی د پلار نوم عبید الله دی او د گجر گړی هم د دغه محلې د جندرپار اوسیدونکو دی او داغ عمر هم 15 یا 14 کال دی دا هم په خپل ځای باندې یو سوال دی د دې سره سره دا ویل کیږي چې داغ ډی ان اے هغه میچ شوی دا د اسما د وجود نه چې کم شواهد اغستې شي یا دا په کوم ویلی شو چې شواهد ډیر سلیکټډ ډیر کم او دا کم چې کرایم سین دی الته نه چې کم شواهد روچت شي او پاغه کې د غنی یو د فصل یو پاړه پاغه باندې یو ساس کې وینه او دا غینه د کیس وای چې ټریس شوی دی او یا پاغه کې مدد ملو شوی دی په دې باندې وړاندې خبرې ترې کوو چې دغه کې د پولیس سکردارو د اولس سکردارو دا واقعیا څنګه مخې ته رااله او بیا اوس چې کم د ملزم گرفتار دی وړاندې به سکیږي د دغه کیس په دغه 15 ورځو کې د دغه کیس په حواله سره ډېرې مختلف خبرې رااله او د پولیس وینا هم ده چې دا کم صورتحال په دغه 15 ورځو کې وو هغه پولیس ته مشکلات هم پیدا کړی دي اگر چې د پولیس واکمنو او مشرانو هغه خو دا خبره په ډاګه نه کړه واضح اونوي خو زمونږ سیاسي جماعتونو زمونږ سیاسي نمائندگانو زمونږ منتخب نمائندگانو چې په دغه کیس کې څومره مداخلت وکړو او کزه دا وې چې دغه کیس نه د سیاسي فائدې اغستو چې کم کوشش وشو یقینا هغه مشکلات هم پیدا کړی دي هغه دغه کیس د رخ د بدلولو کوشش هم شوی دی او په دغه کیس ته خرابولو کوشش هم شوی دی او زما په خیال هم دغه مشکلات دي چې هغه پولیس ته راړوان دي د دې سره سره د مردان پولیس واکمنو هغه دې کیس حواله سره تفصيلات نه ورکول خلق خبرول نه په 13 تر پرونه پورې چې دغه کسان گرفتار شو هم میډیا سره خبرې نه کول او بیا د پولیس ته واکمنو د میډیا نه ګیلی شکوي هم دي دغه ټول صورتحال به مونږه ډسکس کوو د دې نه علاوه بل چې کم اهم پیشرفت شوی دی 13 کال په 14 اپریل چې په مردان عبدالولی خان یونیورسيټي کې کومه واقعیا مخې ته راغلې وه د مشال د قتل د هغې فیصله نن واورول شوه یو شپېته ملزمان په دغه کیس کې د مشال د قتل کیس کې هغې کې هغه نامزد دي په هغې کې وو 50 کسانو ته فیصله واورول شوه چې پکې یو کس ته د مرګ سزا یعنی د 5 سزا اورول شوې ده په هغې کې 50 کسانو ته د 25 کالو د قید سزا اورول شوې ده تقریبا 45 کسانو ته په هغې کې د 4 کال قید سزا اورول شوې ده 26 کسان په هغې کې بری شوې دي په دغه صورتحال یا د دغه فیصلې اثرات پسې په دغه باندې به هم موږ خبرې کوو درې کسان په هغې کې مفروران دي اوس هم چې په هغې کې د یو تعلق د تحریک انصاف د پارټۍ سره دی دوه د نورو سیاسي جماعتونو سره د عوامي نیشنل پارټۍ سره یا د هغې د ذیلي تنظیم سره ویلې کیږي چې کوم ملزمانو ته سزا ورکړې شوې ده په هغې کې هم د مختلفو سیاسي جماعتونو کارکنان ویلې کیږي په هغې کې یو کس اوس تازه تازه څو ورځې وړاندې گرفتار شوی او دغه فیصله دا بجوده او رول کیږي په دغه ټول صورتحال به موږ خبرې ترې کوو او په دې باندې خبرو تر د پاره موږ سره په سټوډیو کې چې کوم ګران او قدردان میلمانه شریک دي په هغې کې یو میلمه موږ سره زموږ د دغه سیمې نوموړی قانوندان نور عالم خان ایډوکیټ موږ سره پروګرام کې شریک دي نور عالم خان تاسو ته هرکلی
د دې سره سره بل ویلما موږ سره په مردان کې د مشرق ورځپاڼې بیرو چیف نوموړی صحافي او تجزیه کار مسرت خان آسی صاحب هغه موږ سره شریک دي. آسی صاحب تاسو ته هم هرکلی ویم. د دواړو میلمنو سره به هم موږ خبرې کوو. د دې نه علاوه د مردان ډسټرکټ پولیس افیسر ډاکټر میا سعید صاحب هغه سره زموږ خبره شوې وه. سهار د آی جی صاحب پریس کانفرنس کې د هغه سره زما خبره شوې وه او هغه په دې خبره باندې ما سره کمیټمنټ دی چې هغه به د ټلیفون د لارې موږ سره په پروګرام کې شریکیږي. د هغې وروسته هم زموږ د هغه سره رابطه شوې ده. دغه صورت حال به د هغې سره هم موږ ډسکس کوو. د دې سره سره د خیبر پختونخوا د اسمبلی زنانه غړي بیګم معراج همایون هغه به هم د ټلیفون د لارې لږې شېبې دپاره موږ سره شریکیږي. ټولو نه اول زما خواهش دی مسره تاسی صاحب دا ټول صورت حال کتلی دی ډېر د نږدې نه کتلی دی او د ګرفتارۍ شوي دي تفتیش شوی څنګه شوی دی او د پولیس سره رول د سیاسي خلکو سره رول زما خواهش دی چې لږ بریف د هغې نه زه واخلم. آسی صاحب چې دا کم صورت حال مخې ته و تشدد شوی دی نه دی شوی پوسټ مارټم رپورټ دا راغی فرانزیک رپورټ دا راغی ډی این اے میچ وه دغه ټول صورت حال اولس یو شان سوچ کوو کله به یو طرف ته د هغې ذهن واړولی شو کله بل طرف ته دغه ټول کیس او د دغې تفتیش ته په کم نظر ګورئ تاسو څنګه چې تاسو په خپل انټرو کې ذکر وکړئ چې دا دواړه واقعات چې کوم دي نو د مردان سره تعلق دواړه د مردان سره دي او د آسما چې کوم کیس دی دا په 13 جنوري باندې دا ماشومه چې کوم د کور نه غیبه شوه جی او په بل ورځ باندې کور سره نږدې د ګنو په پټو کې د دې لاش ملو شو جی کوم پوسټ مارټم چې وشو د پوسټ مارټم د رپورټ مطابق دا پوسټ مارټم 3 بجې تقریبا 3 بجې خو شاو کې وشو او د رپورټ مطابق د پوسټ مارټم نه شپږ غنټې مخکې جی د دې ماشومې مرګ چې کوم دی نو هغه واقع شوی د پوسټ مارټم نه د پوسټ مارټم نه شپږ غنټې مخکې یعنی شپږ غنټې پس پوسټ مارټم شوی شپږ غنټې پس لګه پوسټ مارټم دا شوی جی چې کوم پوسټ مارټم رپورټ او هغه حوالے سره کنفیوژن پولیس چې کوم افیشل د هغه بیان دا و چې د ماشومې په مرې باندې د لاسونو د نخې د نکونو نخې هم نخې شته او دا د باور شوی دا په نتیجه کې چې کوم نه دی یو خبر نن چې کوم اوښوا ډی آی جی مردان عالم شنواری صاحب چې کوم خبر وکړه هغه دا وی چې یو کوشش دا غې په مرې لاس کې خوده شوی هم شوی دی خو پاغه کې د ناکامۍ وروسته بیا ملزم دا غې خلا او سپګمې پوزه بند کړی دا غې نه هم دا مرچ دې دا کله موقف چې مخه تراغه د دې نه دوره پس د ډیسټریکټ ناظم میډیا سره چې کوم دی دا پوسټ مارټم رپورټ هغه شیر کړ جی او دا غې مطابق په دې پوسټ مارټم رپورټ کې د ماشومې سره د زیاتی ذکر وو جی بالکل خو پولیس ترنن وځي پورې چې کله پورې دا آی جی پی صاحب دا پریس کانفرنس نو شوی او ملزم د گرفتاره باضابطه اعلان نو شوی دوی دا خبره نه منله تسلیمول نه چې دا قسمه رغښ شوی دی ورل دا یو کنټروورسي جوړ شو او په دې کې د علاقې خلکو پولیس هلته یو د غکلی د ګوجرګړې د کلی د مایدون باندې مشتمل یو جرګه جوړه کړې و چې پای کې مختلف سیاسي جماعتونو خلک پای کې شامل وو او دا جرګه هم دا وینا او پولیس هم دا داوا چې موږ چې صاحب ډیټس کې په دې کیس کې موږ دی په اعتماد کې خلکو د دې پر پای پر روشنه کې موږ مخکې روان یو دغه دوران کې فرانزیک رپورټ حوالے سره غرل چې کوم ډی این اے تلې دا پنجاب فرانزیک چې کوم ایجنسی دا کوم لیب دی الته تلې دی اغه رپورټ اغه والي سره رپورټ مخ کې راغلو خو بار بار د کوشش د معلوماتو د کوشش نه درابته نه پولیس د اخري ټیمه پورې دا نه اډمټ کوله چې هغه ته دا رپورټ موصول شوی دی یعنی دا فرانزیک رپورټ چې دی دا فرانزیک رپورټ دا پرون نه دی راغلی نه دین مخ کې راغلی دا مخ کې راغلی دا ډی این اے دا بیل رپورټ ډی این اے رپورټ پرون راغی ډی این اے رپورټ چې کوم دی دا میچ د کراس میچینګ چې کوم شو دا پرون راغی جی پرون راغی فرانزیک رپورټ مخ کې راغلو افتا افته لاس ورځ مخکې پولیس هغه نه راکو سلور پنځه ورځ مخکې یو چې موږ ته فرانک رپورټ ملو دي خو سری پکې په دې حوالے سره غي بیا خاموشي اختیار کړو په دې سلسله کې چې کوم دې 13 ورځ په دې کلی سره کوم تعلق لرون کې د پی ټی آی ایم ان ایم پی ای دی افتخار علی مشوانی سره د غي په قیادت کې د علاقې د خلکو د مختلف چې کوم نور خلکو هغه یو جلسه وکړه جی او په دې جلسه کې د ماشومې تروم او د ایم پی ای سره هم مقررینو بیناګانې وکړو هغه دا وی د خبرې تردید وکړو چې د ماشومې سره هیڅ قسمه زیاتې نه لري او موږ دا راکو دغه دوران کې د پولیس د پرونی وخت سلسله کې د کلچ نړی نه رپورت راغی
او په ټي وي باندې د دې ذکر وشو نو بیا د پولیس سره رابطه وشو پولیس پکې مختلف گرفتاری وکړي تر ماسخوتنه پورې ما په خپل باندې مختلف پولیس افسرانو سره په رابطه کې وغوښتل موږ د دې خبرې تصدیق کړو چې تاسو گرفتاری کړی دي دا دوه کسان هم گرفتار کړی دي هغه دې نه بالکل انکار وو اس قسمه د خبر تصدیق ته تیار نو نن موږ قتل سار چې ما غدوه ملزمان او ما کسان آی جی پی صاحب پریس کانفرنس وکړو او د ټولې ډرامې چې کوم د کیس چې کوم دی دا غیر ڈراپ سین ہو شو جی نو زما خپل ذاتی رغداري په دې کې مختلف سیاسي جماعتونو چې کوم مشران په دې کې یعنی مختلف رویه کوم وګورو اسی سے اغه رویو د وجنه د دې کیس متعلق په خلکو کې کزو هم چې یرم خورا ده په خلکو کې شکوک او شبهات هم دي او سمشتا او سم شکوک او شبهات شته او نور هم مختلف سوال نه دی او په هغه باندې بمړان دې مونږ خبرې کو هو نور علم خان کداغه صورت حال مونږ وګورو یعنی من دا خبر باندې اتفاق د دې سره چې د کیس هغه حساس نویت معلومات پکار نه چې هغه خلک ته خبر شي خو سناس اپډیټس چې سکیږي او خلک خبر وي خو د یو اوپن سیکرټ په تور باندې هغه د خلکو نه پټ ساتل تاسو نه غنئ چې دا د کیس نویت باندې اثر انداز کیږي او دا غیر سره منفی اثرات راځي مخه ته د کیسونو نویت یو کیس وی چې هغه انډیویجول وی مرډر وشي او په هغه کې پارټي ته پته ای چې ما سره دا چا دیاته وکړو جی د دې په شا باندې سوک دی ا کیس جدای یو داشه کیس وی چې زیاته وشي جی او الته کې هغه سړی ته خدا پته نه نو الته کې بدی چې د خوښه اغنه چې د تپتیش شروع کړي اوس یو سړی دعویداری وکړ نو پہلا به دا غنه تبدیل شروع کړي چې ستا دې سړی چې سکول څه تعلق یې او چا سره او څنګه دا یغ شو یو دای چې یو ډیډ باډی ملاو شي نو د پولیس اصولو مطابق دا موقع نه چې تبدیل شروع شي جی اوس دا کیس چې په دویمه کیټګری کې را دی دی کې دا شی انکار شوی و چې ماشوم روکه شوی دا د هغه په بابت باندې دا غي ورسا چې دی وې چې د مونږ ماشوم و او دارو کشوی دا بیا دا غی ڈیڈ باڈی ملاو شی چی ڈیڈ باڈی ملاو شی ال تک عوام چی دے پا آگے خوف و حراس اغچی او چی کم سڑے خویند لونن لری نو آگی تا چی دے یرا پیدا شی یرا پیدا شی چی دا خوزما دا قور لور دا پارا ہم چی دے یو سوشل کرائم ہو شو دے دا دا کرائم نا علاوہ دا یو سوشل کرائم شو چی پا معاشرہ کے چی دے یو لہر پیدا کو او یو بے یقینی پیدا کا او عدم تحفظ سوچ پیدا شو جی پدی کی چکلت پولیس والا راشی داغی کار تھے اگا کچر تا انڈیویجول چا رپورٹ کری نو پہلا سر کی بھائی ایف آئی آر اگلا ورکی جی ایف آئی آر بدی دا پارا ورکی چاگا تا پتہ ہو لگی چا اگا سو ویلے او پاگی مانے سمرا کار شروع شو اس دل تک چی دے ڈیڈ باڈی ملاو شو پا آغی بانے پا ڈیڈ باڈی بانے فوری طور بانے یہ اوپینین ڈیویلپ چی نو دے چی دے اگا پا انڈیویجول کیس کی بس صرف چارا پورٹ کرے اگا تبا اپ ڈیٹ ورکی ار ٹائم کے چستا کیس کی دادا چھے اگا دے کہ چرتا ملزم دا دے خوش آکی جی نو بیا با چی دے دا ملزم چی دے آئیڈنٹیفیکیشن با اگا وقت پورے نکی چی تو پورے کنفرم نہیں خو نور اپڈیٹ بدت اور کئی دی شانتی کسنو کی چکل معاشرہ رہو چتا شی جی سوشل میڈیا رہو چتا شی بیا با دی چی دے اپڈیٹ چی دے ٹول خلقو تا ورکی ٹول خلقو تا ورکی پکار دا چی ورکی دا خلکو تسلی ور سره هم کیږي او دا غي سره سره دا احساس هم خلکو ته وي چې سر ډیولپمنٹ روان دي ادارې سکار هم کوي دا چې دی انصاف او حق پر رسائی چې دی دا په 2016 کې دی حکومت چې دی دا د هر چا حق ته چې هغه ته پته ولګي چې زمبا پبلک فنکشنری کم سرکاري ملازم پاګې کې بیا پولیس راوته چې پولیس چې دی ایف آی آر وکړو جی دا د حق دا چا جوړ کړي دا خیبر پختونخوا په 2016 کې دا قانون جوړ کړي حکومت جوړ کړي دی حکومت جوړ کړي او دا نافذ العمل دی نافذ العمل کچر تا دری ورځو کې ایف آی آر ونشي بیا وی ڈی پی او با یغ گئی کچر تا پدری ورځو کې دنی کړي بیا بد ته چې سزا ملاويږي دا ټول یو ور کړو اغه کې دا خل پابند کړی دی چې تاسو بچې دې په انډیویجول کې هغه سړی ته ورکوي کچر ته انډیویجول نه ولې چې هغه په چا ایف آی آر نو کړي
بیا بدا چې د سوشل میډیا ټولو ته به اطلاع ورکې چې په دې کیس کې ډیډ باډی مونږ ته ملاو شوه. په هغه ډیډ باډی په رڼا کې اوس وګوره دا خو په چا باندې دعویداری وه نه او د پټونه یخ کړې شوې وه چې دې سره د دې په مرګ کې چاته فایده وه نه دې ماشومې په مرګ کې. نو دا اټومیټیکلی هغه راځي چې په دې کې څه زیاتې شوې دی. بیا به د هغې چې دی دا هغه ورکوي چې دا ماشومه مونږه چې کله پله اپیرنلی پہله به پولیس والے چکل هغه کې سپارټ ته بلاشي نقشه موقع به جوړ کې نه بوي چې پدې کې دا دا پوینټونه دي. بیا چې دی ته په پہله سر کې هسپتال ته وی سي نو هغه یو فائنډینګ ورکې چې دی سره زیاتې شوه دي جی. نو چې کله هغه زیاتې راشي بیا به دی چې کله تفتیش شروع کی په دوه لائن باندې یو چې دی دی کې ریپ شوه یا ریپ کوشش شوه دي یو جی. نمبر دو دی ریپ په دوران کې بیا مرډر شوی دی دا دوه یې شو. نو په دې دوه یې باندې به هغه شروع کی او دی به چې دی هغه معاشره چې دی اپډیټ کوي چې په دې کې مونږ دومره اپډیټ وکړو په 24 غنټې کې مونږ دانه دانه کار وکړو. په کار دا دی چې دې د پاره په ډسټرکټ مردان په لیول باندې اویرنس یو هغه شروع شوی چې خلکو ته دا یقین شوی چې یاره دا پولیس چې دی د دې قانون مطابق کار لګیا دی جی بالکل خبر هم دادا خلق ځان یعنی اوس وخت داسې راغلی دی چې خلق د داسې تاسو خبر وکړه چې خلکو سره یره پیدا شو خلکو سره یره پیدا شو دلته کې چې دی چې کم معتبر سړی چې دی مختلف قسم د حقایق نه هټ کر رپورٹنګ یې کړي اوس داغه ترې راوست دی او په هغه په ذریعہ باندې وایي ترې څنګه ویلی شي الته ډیډ باډی ده الته کې چې دی باقاعده ایف آئی آر شوی دی انټرنیشنل میډیا باندې راغلی دی او تو داغه د تر د خپل بالکل داغه د تر تر د خپل بالکل دا یو اس دی د دې دا یو رخ دی. نور عالم خان او زما خواهش ته چې په دې باندې مونږ وړاندې خبرې وکړو خو تاسو چې اول کومه خبره کوله چې یاره خلک په دې سیس کې او یریدل د خلکو یو کنسرن پیدا شو بیا په کار و چې خلک وخت په وخت باندې اپډیټ شي وي داغي یعنی اغه ته په هم ورکړې شي وي داغي شعور هم بیدار کړې شي وي او اغه ته معلومات هم ورکړې شي وي چې سره واندې د دې سره سره تاسو خبر وکړه چې داغه تر راو ماشوم چې دی په اغه ورځ باندې سکول ته لیګل پر خو دی مدرسې ته به لیګل پر خو دی بلکې نور عالم خان مونږ په دلته په دغه پیښور خار کې مونږ ته د سه اطلاعات رالو چې د سکول اډمنستریشن د سکول انتظامیه والدینو سره رابطه وکړي چې تاسو په خپل بچو پسې په خپل راځي په خپل به بوزي او والدینو سره دا احساس پیدا شوی دی دا د قصور د زینب واقعیا بیا د مردان واقعیا د دین روستو دا یو احساس د والدینو سره پیدا شوی دی چې اغه خپل ماشومان په خپل سکول ته رسي او د سکول انتظامیه سره دا یره دا چې یره اسنه د سکول د پریمیسز نه د وټو نه روستو ماشومان سره دا سه ظلم زیاتېونه شي اغه هم والدینو ته وي چې اوس په تاسو په خپل باندې یعنی د دې ماشومانو پک اینډ ډراپ یا د دې راوستل د دې ذمہواری په تاسو باندې خو د دې سره سره دغه سیاسي خلک چې میدان ته رااله آیا د دې کې سره د دغه خلکو سیاست ته نقصان رسیدل آیا د دغه خلکو مفادات ته نقصان رسیدل د دې پاپولاریټي هغه هټ شي او په دې باندې هم خبرې کوو د اسی سیبرای هم په دې باندې اخلم او استاد هم په دې باندې اخلم خو ګرانو کتونکو وخت موږ سره د دمې شوی دی وړ شان دمکو بیر ترازو تاسو موږ سره اوسئ جی. ګرانو کتونکو پروگرام کې اوزل بیا تاسو ته هر کلی اوړاندې بریک باندې دتلو نو اوړاندې مونږ خبره کوله چې سیاسي خلک میدان ته رااله هغه په دې باندې خپل سیاست شروع کو یو وی چې زیاتې شوه دې بل جلوس روباسي چې زیاتې نه دي شوه پاغه کې داغه تر هغه هغه وغه وی چې زیاتې نه دي شوه په کم حیثیت کې اول د خلک میدان ته راوتل یو خبره چې مونږ محسوس کړو دا د زینب د کیس تر واقلې تر اسما د کیس بلکې د کوارت کیس پورې یا پنورو یا کوم کې کم کیسونه وشو حکومتونه د حواله سره ډیر زیات سنسټیو شو ډیر حساس شو او اغه دا غنی چې یو جرم وشو غنی دا د حکومت ناکامی ده زمونږ بعضی سیاسي خلکو د دغه صورتحال د فایده اغشتو کوشش هم کړی دي او داغه الټیمیټ اثر اغه په اغه خلکو پریوزی په اغه سیاستدانانو باندې پریوزی چې اغه اوس د حواله سره ډیر زیات غنی چیرې غنی داغه ته نقصان کیږي اسی سب څه غړی تاسو په دې کې سیاسي خلک چرالو آیا د دغه ځای د خلکو یا د دغه سیاسي مشرانو سیاست ته نقصان رسیدلې او کنه په گورننس باندې سم مسله را پیدا شي وو سو وجوهات چې د خلک رااله وجوهات مختلف کې دي چې زما خیال دا دی چې کوم تاسو د گورننس خبر وکړه کې دي چې دا خوف وجره د لاور کې کوم کیس شوی دی زینب وغډیر زیات مخه تراغه
نو دا خوف او دا خطر و چې دلته چې کوم دا کیس شو نو کدا دغه شان دغه شکل اختیار کی نو کوم صوبایي حکومت ته دا رغی لپاره کی دي شي رغی دا خیال چې دا به سیاسي تور باندې نقصان دی جی په دې آسمه کیس کې بنیادی خبره به دا شو چې کوم ایم پی اے دے الکے دا تعلق ہم دی کلی سره دے گوجر گڑے سره گوجر گڑے سره دے افتخار مشوانی سے افتخار مشوانی سے تعلق ہم دغل تے نو دا خپل یو زمواری ذمہ داری محسوس ہولا دا خیال جدا زما ذمہ داری دا چې خپل حکومت خلاف یا دا کیس دا کیس دا سے خبر رانی چی چې هغه زمونږ د حکومت د بدنامه بای سی جی بل پدې کې پړومبې زل باندې ما یو ناشنا خبر ولیدا و دا وجه پولیس د کلی په سطح باندې یو جرګه جوړه کړې یو لویه جرګه جوړه کړو پای کې 20-30 کسانو جی تاسو وړاندې د دې جرګې ذکر وکړو نن په پریس کانفرنس کې آی جی پی صاحب د دې جرګې سب ذمہ داری سو د مینډیټ سو مینډیټ خو دا خو چې کوم ڈی پی او صاحب کوم مخه ترایا بتاو سو زیات بهتر طریقې سره وي چې دې جرګې مینډیټ سو جی بالکل اسی مونږ کوشش کوو چې ڈی پی او صاحب مونږ چې بار بار وي چې راغي مونږ سره کمټمنټ هم کړو رابطه و سره هم روانه ده تر دا ته ما هغي لامونږ سره د ټلیفون د لارې پلان نه دی راغلی خو بیگم معراج همایون صاحب اسوک چې د خیبر پختونخوا د اسمبلی غړې هم ده او هغه یو سماجی کارکونه هم ده د هغه سماجی خدمات هم دي په دغه ټول صورتحال د زنانو په حقوقو د ماشومانو په حقوقو او د دغه والي سره د شعور بیدارې باندې هغوی کار هم کوي هغوی موږ سره د ټلیفون د لارې په پروګرام کې شریک دي السلام علیکم جی وعلیکم السلام میډم تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم او دا کوم کیسونه چې یو د مشال کیس فیصله راغلی دا بل د اسما کیس چې کوم نن داغه ملزم هغه مخې ته راغلی دی نیولې شوی دی سګړې تاسو د یو سماجی کارکون د یو سوشل اکټیویست په حیثیت باندې او دغه فیلډ د یو ماهر په حیثیت باندې س سماجی محرکات د دې کیسونو سکه دي شي او د دې مخنیوي څنګه پکار دی چې زه ما خو اول خو چې دا د حیثیت یو خوځي یو مور یو خور او یو معاشري یو کارکونه یو د دې ځای یو سټیزن د خیبر پختونخوا یو پښتنه لږ مازغو ته مې لږ آرام میلاو شي چې شکر دی چې دا غوښتل دی ته لږ دا سزا میلاو شله دا کیس چې دی نو دوره مودې نه چې لړزېده خاص کر عجز د مشال خان والا چې موږ یې دوره خفه کړو او دا شي سنګین غونده کې هغه دا شي ظالمانه هغه مرګو چې اوسه پورې لکه موږ د مازغو نه غوښتل دي نو هغه اخو د هغه خبره دی او سکین راته میلاو شي سکون راته میلاو شي چې ځه کیس خدا کا تو رسید کنا خپل اجازه تو ساجي کمنټس کی اجازه کو کمنټس بکی کی سو کوئی کوشش سو کوئی داوش له سو کوئی داوش خو زچا کم زمغه تم او کم نه غوا تو کو واتو مونږه خفغان چې ولې لانی کی کنه سزا لا ولې نه ملاو شي نو هغه له ځ باندې اسما ماشمه دا غیر هم چې پته لګی دا نو هغه حکم مبارکي ورکوم خپل پولیس له شکر دی چې زه کامیاب شوم د غیب هم لکړي آرام به ورته ملاو شي چې هغه کوششونه چې هغه سرته ورسېدل اصل نتیجه خورا ووته که نه جی نور اوس چې دی چې هغه پرېښودل څوک او حکومت چې دی زموږ حکومت چې د خیبر پختونخوا له چې هغې باندې لږ خفګانې کړې دی چې ولې دا را پرېښودل او هغې اپیل کړې دی چې دا باندې بیا دی او ناخص هغې سره زه هم اګري کوم چې پنځه کسان یو کس له پنځه شل پنځه کسان باندې جیل وخته قید شو او دا نور چې وخته نو هغه به ځکه زموږ تسلي به کوي کنه چې ولې هغه پرېښودل چې دی ټول که پکې شامل وو که لږ شامل شوي دي که ډېر ځانسي که زار لږ وخوري که ډېر وخوري زار یا که شامل شوي دي یا دی هغه کې دا هغه پیدا کړی دی دا غصه پیدا کړی دی چې دا سړی تللی دی داسې ابریمانه قتل یې کړی دی جی نو دوی شامل خودی کنه سزا خورته ملاوی دل پکار دی کنه جی چې پته خو لګی کنه دی دا انا ان خو زما خو هغه په دی باندې خو زما فیلینګ زغه دی چې هغه جی جی بالکل او د ماشومې هغه والا د اسما والا هغه وشل هغه ملزم ملاو شل او ملزم چې څنګه دغه د ساتو نه خبرونه چې راځي چې پنځل کال عمر دې الک جی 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 بالکل زما خواهش هم دارې چې دی باندې تاسو خبر وکړي چې زموږ معاشره کې داسې کیسونه ډېر زیات مخې ته راځي د دې څه نفسیاتي وجوهات دي که سماجي وجوهات دي دغه کیسونه خو ځکه اوس مخې ته راځي چې تاسو میډیا ډېر تیزه شله مړه نه شله فری شله تاسو اوس رپورټینګ کوي زموږ رپورټینګ ښه شوی دی د میډیا والا نو دا دغه خبره ده مخکې خو نه ښکاره کېدل دا مخکې هم کېدل دا موږ کلی ته چې رالو
الته خارونه کې موږ باندې سخت پابند وي چې ماشومان چې بهر موځي اخو پولیس باندې چې وره بهر موځي خدا غد اړې په طریقه طریقه باندې په یو کولو غنه چې دا جی میډم دې کیس کې د مردان کیس کې یو بل خبره مخه تراله پولیس هم په ابتدا کې میډیا ته وی چې تاسو په دې باندې خبرونه مور کوي د سر به زمونږ بدنامي وشي او بیا یو ایم پی ایس هم یو اعتماد تقریر کوي چې تاسو په دې باندې خبرې مکوې د سر د مردان بدنامي کیږي او مردان خلک شرمیږي او د خیبر پختونخوا به یو غلط نوم لاړ شي په دې باندې په دې خبرو باندې په دې نقطو باندې کیسونه پټول پکار دي اشارهول پکار دي ګره میډیا چې د ناکه په انګریزي کې ورته کې چې ډبل ایجډ سورد ده یو تور ده چې دا دقیقه دوا طرفونه دي نو یو طرف چې دین هغه کټکول کوي هغه خو بل طرف ته چې دین هغه غلط شعورم پیدا کولی شي او غلط احساساتم پیدا کولی شي چې کوم تکلیف رسولی شي او کوم اثرات چې هغه ډېر خني نو که ډېر وکړي په دې باندې هر وخت په دې باندې خبرې کوي د خلکو هغه خصت تر اوچاته چې خلک لاړ شي سړک ته وځي او نو غلط کارونه شروع کړي انا خبر ټیک خبرې نی ا د استاد به حیثیت د استاد مونږ کړي چې دا شاله معاشره کې سټوډنټ مونږ دا پیدا شي چې کومه په کلاس کې هغه شور کوي یا نور خلک تنګي یا سبق نه وایي څه نه اخلي برابر ناغه سره مونږ دې احتیاط سره مونږ هغه ټریټ کوو جی هاه چې دې بالکل د ګوت نه اونځي او د پټلای نه قتل نه شي نو د هغه میډیا هم هغه رول دی د استاد هغه رول دی او خلک لازم موږ ډیر په نه دی ان پړ دی او اله اب خو بده دی اله را بخښیو موږ دي چې دا څه دي څه شعور پکې شته نه نو چې ای سره خبرو هم کې نو ته ډیر خیال سره کې نو میډیا نه چې هغه شعور یو د جوړ شي هغه رښتیا هغه دا څه حالات جوړ شي چې هر څوک بیا چې نه مټ راخ کې هر څوک ټوپک په لاس کې چې موږ خو هم ډیر جذبات خلک کنا پښتانه خو مشهوري چې موږ خو بیا سوچو چې نه کا ټوپک کوي او کور کې دی انا غدا باور دې نه دې نه خطرې د دې خطرات هم شته دندې د پاره جی ډېر مرنه کوو د خیبر پختونخوا د اسمبلی غړي بیگم معراج همایون صاحبہ تاسو مونږ او خپل رائے مو مونږ سره شریک کړه نور علم خان ما خوښ دار چې دغه سوال تاسو د وړاندې هم کې دمه آیا په دې نقطه باندې چې مونږ شرمېګو مونږ به عزت وشي زمونږ به بدنامي وشي نه کیسونه د باول پکار دي دا چې دې چې کم سړې پا یو کیس کے حقائق پٹ کی جی جرم پٹولو کوشش کی اغتا پا زیر دفع 201 لاندے تعزیرات پاکستان لاندے عمر قید پوری سزا ملاوی دیشی پا دے کے اغا ترے اغا ایم پی اے سیب او دا پولیس والا جی چی دی تا پتا وچی زیادے شوے دے او دی پبلیکلی یو خبر اکڑا نو دا چی دے کم از کم اغا صادق و رامین دا ڈیفینیشن نہ اوزی جی مخ او دا چی دے پا میڈیا بانی دا خبری کول پکار دی مخ کے با چی کم ملا سرا یوشی جواب نو اغا با ویلے چی دا خودے پا قدرتونو کی او دا بیجلے پا تارونو کی بلاس نوے پا دے بانی بے ازان خلاص کو جی مونگ تا اس چتا نہ ہندو نان مسلم اخو تا نہ ہر قسم سوال کولی شی نو چتا پوی نی او تو پدی پوائنٹ باندې چیر د بجلی پتارونو کې اوپر د یغ په یغ کې چې خدای په قدرتونو کې ګوتې نی دیوال په کار په کم سیس نه پوی کې پای کې ګوتې بالکل انور علم خان کومنګ او ګورو دا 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 نقطه چې په 201 لاندې کم سړی چې د جرم یو یغ پټ کو هغه ته پتا وا اوس هغه ته پتا وا چې په ابتدایي ریپورت کې دا ویل شوی چې د تر زیاتې شوی دی صرف خپل عزت د پاره او خپل د صوبې یا د پارټي عزت د پاره د یو داسې حالات کریئیټ کړ باندې ټایم کې دا چې انکار وچی چې یو سړی ته پته شي یو چا قتل کړی دی او داغه په وړاندې شوی دی واغه پولیس ته اون ویلې او هغه ته بیا روسو پته ولګی چې یاره د ته پته وا نو داغه خلاف چې باقاعده جرم بالکل یعنی دا هم دغه سه د پولیس اجازه سه د پولیس دغه رویه ځکه چې وړاندې مونږ د مشال کیس فیصله باندې هم د نور علم خان رائے به هم پاغه باندې اخلو هو کومګه وګورو دا دوه غټ کیسونه په مردان کې مخه ترالو تاسو نه ګڼئ چې د مشال کیس کې هم د پولیس رویه دغه سه وا معلومات نور کول حقایق پټول د میډیا نه لری پاتې کېدل میډیا سره خبرې نه کول او یو بل نقطه به کې چې ما نوٹ کړه تاسو خو چون کېل تا کې په وې یعنی که د بهرنۍ میډیا انټرنیشنل میډیا چې رابطه وکي ټلیفونو کې زمونږ د پولیس افسرانو سره کول خبرې کوي خو لوکل میډیا سره خبرې نه کوي زه یو شی کول غواړم
چې دا میډم خبره وکړه چې د خپل پولیس ته مبارکباد ورکوم مونږ ته په خپل پولیس باندې افسوس پکار دی چې چرته تا ته ډی این اے هر څه هغه شي او دو جمع دو چار جوړ شي بیا خو هر یو سړی ویلی شي په دې کې خو د پولیس کرکر د ګیرانه له پکار دا دی چې دی د هغه موقع د تفتیش نه چې دې سړی پسې رسېدلی وی اوس چې دا ته ټول هر څه والی ناغی نا پس چیدی بیاد پلیس تا پاتی شو جی اسی سی ازا دوالا کیسو نا دیر مماثلت پیولیا سر لری جی دوالا کیسو نو کے سپریم کورٹ چکم نے سوموٹو ایکشن اگستو جی بالکل دوالا کیسو نو سوموٹو دوالا کیسو نو کے او دا غی سوموٹو ایکشن او دا بازی حقائق بلکہ دیر حقائق دا غی سوموٹو پا نتیجہ کے مخیطر آدھا اللہ سپریم کورٹ دے والے سر ریمارک سم ستاسو در روان دیل چاہی کے پی پولیس سا والے سر تفتیش سا والے سر ای جکم ریمارک سر بیاز امانگ سبائی حکومت او بیاز امانگ دا سبائی حکومت مشاران اگی دے والے سر دیر زیاد سرگرم شو دیر تیز شو اور دیر رغشن آیا دا ہر کیس با سپریم کورٹ سو موٹو اخلی او الہ بیا حقائق الہ بیا حقائق مخترا دی الہ بیا پولیس پر گرفتاری بیا پولیس پر کارکردگی باندې سوال چتی گنه الہ پولیس پر کی دا ډیر یو عجیب غونته خبر مون ته خاري دا اس په کیس کې تاسو مخکې ذکر وکړو چې ماشومان او خوف او حراس او دارغه شو د جرګه کې یو شامل مشر چې دا کلی کې د یو سکول ډیر خص سکول ډیر ګڼ تعداد کې پکې ماشومان دي جی داغه مالکم دی اغي پخپل د اعتراف کو چې د دې کیس ته پس زما په سکول کې د حاضرې تعداد نیمه تراغله خلق بچی سکول ته بند کړ بند کړ جی نیم تعداد چې فرض کړه هغه په سکول کې 2000 ماشومان دي نظر ماشومانو د سکول تر اتک بند کړ جی د خوف او راز په معاشره کې د کلیو د غینې علاوه مونږ پخپل ټول صاحب اولاد یو پخپل بچو په حواله سره بالکل هر انسان اولاد ته چې کوم دین وغه پریشانی او رغش یو درد هم رسید ير هم پیدا شو پریشانی مرال په دې حواله سره په مردان کې ضلع چې کوم کونسل له هغه دوا ای پی سی وکړل جی آل پارټیز کانفرنس سه وکړلو په ټول پټو مشران پای کې راجم شو هغه په کې خپل خیالات او اظهار او ټول په دې باندې متفق کو جی چې پولیس خپل تفتیش تیز کی پاره تفتیش حواله سره دا دلته نور علم خان ناس دی بهتر وي زمونږ کوم تفتیشي نظام دی د پولیس اگر ډیر ناقص ښکاری او مونږ ګورو پام جون کې چې کوم خلق په پولیس کې ناکاره غونتی لګ بیکاره غونتی ښکاری نو هغه تفتیشي عملیه تر کېږي او اپریشن نه انویسټیګیشن انویسټیګیشن ته شي دا به تورې سزا غي انویسټیګیشن دلته رولېږي په داسې کې بیا دا غینه خط تفتیش او در زما خو یو ایسه بیا مختصر شانته استاسو دغه خلم بیا بریک طرف ته مو بریک نه چرشو بیا ډیټیل سره خبرې کو نن د مشال قتل کیس فیصله هم رااله څه صورت حال په مردان کې په مردان کې صورت حال د معمول مطابق خو خو کوم ماشومان ریا شو جی زه اوس راتلم ساسو پروګرام لا نو پر شکه انټرچینج کې په ګڼ تعداد کې خلک داغي استقبال ته ولاړو چې هغه کم شپږش ماشومان چې کم پدې یا نور چې کم ملازمینو د یونیورسيټي سټډنټانو پکې مختلف خلکو چې راتلم په ګڼ تعداد کې خلک پر شکه انټرچینج کې دغه ماشومان او دغه کم ملزمان چې کم ریاش بریشي وي داغي استقبال ته موجودو او په ګڼ تعداد کې خلک په پکې او په جلوس په شکل کې اږي ترغته وړو جی ګرانو کتونکو وړاندې خبرې وکړو نور علم خان وایي چې دا زموږ د قوم المیه ده په دغه سي حالاتو کې گرفتار خلق اغه رها شو چاته سزا ورول شو د دغه سزا اثرات پسوي او آیا دغه سزا باندې به عمل کیږي او کنه به کیږي د مشال والدین او هغوی هم په دې حواله سره س ریزرویشن ښکارا کړی دي س تحفظات او اظهار هم کړی دي خو دا به هم موږ ګورو د نور علم خان نه رائے اخلو چې په دغه قتل کې آیا دغه یوش په ټولو کسانو ته سزا ور کېدل ممکن هم او کنه په دې ټولو باندې به خبرې کوو خو وخت دی وزل بیا د دمې شوی دی دمکه بیرته راځو درانو کتونکو تاسو مشرق ټی وی ګور جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی او نیغ په نیغه نور علم خان طرف ته تل غواړم نور علم خان د مشال کیس فیصله یو کس ته سزا موت 15 کال قید بیا پاره کې سلیری شیا 15 ته سالور کال قید او شپږش بری شو دې فیصله ته د یو ماهر قانون په نظر تاسو څنګه وایي پہلا خو د عام کې سنو نو دا مختلف کېته عام کې سنو کې په مرډر کې دهشتګردي کې جدا شی دی دا شیغه چې د مذهب په نوم باندې چونکې زمونږ په خیبر پختونخوا کې زمونږ د خل چې دی د مذهب سره لگاو با حیثیت مسلمان زیات دی هغه
شی چې دی میسیوس کېدل شروع شو جی په دې هغه کې د یو سړی نه بدل اخیستلو دپاره هغې چې دی دا یو الزام ولګولو. اوس د خلکو اوپینین به خپل وي، خو چې کله یو انکوائری وشوه د سپریم کورټ په هغه باندې، بله جی ای ټي وشوه د حکومت په لیول باندې، هغې دواړو وویلې چې دا شی نو او بعضې خلکو خپل مقاصد پوره کولو دپاره دا شی کړی. اوس ماب سایکالوجي چې کوم هجوم یو هغې کوي، یو ایکټ وي، یو سیریز آف ایکټ وي، یو عمل وي، یو مختلف سیریز آف ایکټ وي، په یو خاص عرب دپاره چې دی موټیویشن وچی او د خلکو جذبات مس یوز کی، اوس د بلوګر راپاسی او بلوه جوړه کی، بلوه جوړه کی او په هغه بلوه په بنیاد باندې چې دی یو ایکټ وکي، سیریز آف ایکټ په یو ایکټ باندې اینڈ شي. په داسې حالاتو کې زمونږ د معاشرے هر یو سړی ریسپانسیبل لے، نن چې دی کمو کسانو ته اغو شو، د دې نه مخکې که تاسو ته یاد شي دا کیس د نورو کیسونو په څه باندې هغه دی چې پاکستان کې یو کیس بل شوی و، هغه چې و په سیالکوټ کې دوه لکانو جی. چې یو حافظ منیب و یو حافظ مغیدو جی. دا چې دی پبلیکلی وجلی اوس هغې کې څه چل شو، هغې کې په ګجرانوالا کې اے ٹی سی کورٹ چې دی په 2010 کې و کسانو ته سزا موت اورولیو، شپږو ته یو عمر قید اورولیو. مونږ ته دا تله چې دا د عام کیس نه و، دې کیس نه ولې چې دا ټول بیس گئی په کم شي باندې، په فوټیجز باندې، په هغه بنیاد باندې بته چې دی دا شی اخ کې. نو دا د عام کیس نه بدل کیس سے کمونگا امغا تلا دے دا پارے کو، نو بیا چھ دے حالات با جدائی او بیا بدل تک اگا سوچ با ختم نشی. دل تک دا شے انکارو چھ پا فوٹے جد بانے اغشوے دے او عدالت چھ دے پا دے فوٹے پا بنیاد بانے انڈیویجول ایک طرح آگلے دے دا شے نو موب چھ دے موب سائیکالوجی کی دا دے چھ کم زینا سیریز آف ایکٹ شروع شو او اینڈ ایک کمرہ لو، نو دا سیریز آف ایکٹ با پدے گئے پدے کی پا 1930 کی یو اگر چھے ہوا فیصلے چھے ہوا چھے پا آگے کی چھے دے چھے کم و دو زامنو چھے دے سڑے ویشتے ہو او چاہ انسٹیگیٹ کری ہو جی پلا رہے ہو اگر تا ڈیتھ سنٹینس ملاو چھے ہو زامنو تا عمر قید ملاو چھے ہو بیا چھے دے دا ذوالفقار علی بٹو والا کیس ہو گورا چھے اگر چھے دے انسٹیگیٹ کری ہو او الته کې چې دی هغه سړی مړ کړی نو هغه ته ډیتھ سنټینس ملاو شو. بیا چې دی هغې نه پس ته وګوره په دې چې دی د سیالکوټ والا کا هغه کې په فوټیجز باندې هغه شوی. مونږ دلته کې چې کم انویسټیګیشن سټاپ دی زمونږ د پولیس په دې کیس کې ډیر زیات ناکامي رااله. یو خو چې دی د دې تفتیش په هغه لاین باندې لاړ نړو چې موب سایکالوجي په بنیاد باندې دی تفتیش کړی وې، دی دا شی انکارو کو چې دی د مرګ او چې چا انسٹیگیٹ کړي په هغه دوه پوائنٹ باندې چې دی لاړو او تفتیش یې ختم کو او په هغې کې یو سړی ته ډیتھ ملاو شو. اوس چې کله ته دا شی تفتیش وکړې نو انډیویجول ایکټ ته راځي چې مړ شوی دی چا د وجې نه دی جی. او هغې کې نن د پولیس مشرانو هم دا وویل چې چونکې دغه یو کس د ده سره چې کومه تماچه وه هغه تماچه هم د ده نه برآمد شوې ده. او هلته کې د هغې خلکو جذبات سره هغې لوبې وکړې او حالات یې دا چې کریئیټ کړ، یعنی تاسو دا ګڼئ چې دا جذبات چې چا را بیدار کړي د هغې پته ونه لګېده چې دا کار چا کړی دی. درې کسان تر اوسه پورې چې دی د صوبایي حکومت چې هر څه دا وګوره د دې نه مخکې هر یونیورسټۍ ته دهشتګردۍ نه پس دا اختیار یې کړی شوی چې تاسو به د خپل سیکورټي دپاره مختلف هغه استعمالوي ور سره د کړي پولیس والا بتاو سره موجود وي. دغه سکیورټي انچارج په خپل باندې انوالو اوس چې سکیورټي انچارج انوال شي بیا د یونیورسيټي کې دنه یو سیستم وي چې هغه سکیورټي سیستم چې بیا اطلاع یو بل تور کیجا او ټول پکې انوالو او دا چې دی دیس د مرګ مین شي نه دی دا مس یوز چې شو جذباتو سره زیاتې چې و شو مړ شوی خو هغه په یو ډز باندې دی خو هغه که چرته هغه ماب چې دی بیا پرووک شوی نه وې نو پاسیبلیټي دا و چې دا بچ شوی. عزیز صاحب
یو خبره بل مونږ ته په دواړو کې سنو کې مخه ترازی او هغه ستاسو خو ډیر جات نظر دی ډیر تجربه ده د پولیس خپل یو ډیسټریکټ سکیورټی برانچ باو د هغه خپل مخبرانو نه خو مونږ ته په عبدالولی خان یونیورسټي کیس کې د هغه څه کردار مخه ترازی نه مونږ ته د اسما کیس کې هغه سیستم ختم شوی دی چرته غیر فعال دی وجه څه ده دا سسٹم اس میں موجود دے جی ڈسٹرکٹ سیکورٹی برانچ ہر ڈسٹرکٹ کشتا دا یہ ہیلکار میں پدا سے تعلیمی اداروں کے مختلف ذہنوں کے اگوی راکی کی پدے کیس کے نہ صرف ڈسٹرکٹ دا انٹیلیجنس چیک مختلف ادارے دی غیر علاوہ پدے موقع باندھے دا پولیس اعلی افسران موجود ہوں دا مشال کیس چیک مشال کیس کے بالکل اور دا جس واقعہ رغشوے دا دیسرا تاسو د یو کم فوټیج راغلیو په جمهور خلک موجود دي او تفتیشی افسر چې دی اغي چې دی ایک ډونریټ کړیو زکه اغي ته 4-4 سزا ملاوټ دا د اغي غلط یغه ده په دې کیس کې څنګه چې رغه دی په دې کې کم فوټیج مخه ته راغل نور علم خانم ذکر وکړي مختلف خلکو ما او رغشی وی دي په دې ما په چې کوم دی نو د پولیس افسرانو مخکاری پولیس هلکارم پکې مخکاری جی خو زما خیال دی په دغه والي سره په دې د شکم رپورت مخه ته راغلو د مشال قتل کیس حوالے سره نو یو تاسو مخکې مخکې خبر وکړ اسما کیس حوالے سره حقایق را کېدل دی مشال قتل کیس کې مغي اس قسمه جی او بالکل هیڅ ډېر افسوس سره خبر کوم چې بار بار مونږ په خپل پروګرامونو کې په دې موضوع باندې مونږ کلم پروګرام کړی دی او د مردان پولیس سره مونږ رابطه کړې ده هغه مونږ سره په پروګرام کې نه شریکي یو ادم کی خو شریکيږي نه مونږ سره خبرې ترې نه کې وځي اواز زمونږ خبر نه ده کوم لوکل میډیا وختیم چې مونږ خبرو کې لوکل میډیا اخی خبر نه کوي خبره ته تیار نه دي دغل ته کې حالانکه مونږ پلیټ فارم وته ورکو چې تاسو خپل خبره وکې او په کار د چغی راشي خپل خبره وکې خپل موقف بیان کی او دغل ته کې بیا د خلکو شکوک پیدا کیږي دغل ته کې د خلکو هغه یره هم سیوا کیږي چې ولې تاسو ویل چې ګور هغه هم دا خبره کوي چې د کم شي جواب ورته نه وي چې د خدای په کارونو کې قدرتونو کې د بیجه په تارونو کې ګوتې مو وای نو به هغه د وې بیا تا کوي دا سره یو خو طرف ته کدا حساسیت ته چیر د پولیس په کار کړدګي سوال پورته کیږي ګوتې پورته کیږي نه پورته کیږي ګور په دې کې دا دی چې دا کم اوا یعنی په دې دل تک کې سونو ګورا چې پبلک راوچت شو سوشل میډیا راوچت شو شاده کتل کیس کې چې یو طرف ته دوم ضمانتونه شي منسوخ شو اغه شو او سوکرا پاتې در پارټي ملاو شي وی دي کمپرومایز شي وی دي کروڑو روپے کړي شي خو هغه وچ نه مونږ چې دی دا شي چې دی په معاشره کې دایغه نه ګورو دلته کې اوسو ګور د یو مشال کیس دی په مشال خان باندې چې چا تپتیشم کولو اغی چې دی غخپلو کسانې چې دی پروټیکټ کړ مین ملزمان تر اوسه پورې گرفتار نه شو جی بیا چې دی مین شه داو چې سوچ بدلول پکار دی کچر ته سوچ بدل نشي او دا ټول خلکو ته سزا موت غشي نو دی سره چې دی معاشره کې چینج رانلو مونږ ته هغه سوچ بدلول پکار دی او هغه د پاره پکار داد چې د ماشال خان په نوم باندې د ثوابی یونیورسيټي یا داشه ریسرچ سنټر لکه څنګه چې اسلامیک سنټر دی پاغه باندې نوم کې خود لشي او هغه حقایق ټول پاغه ریکارډ باندې راوستل شي چې دا یو سوچ هغه چې چیرې کچرتا یو سړی چې د خپل مقاصد پوره کولو د پاره د دین سره لگاو چې دی مس یوز کړي یا موب سایکالوجي کریئیټ کړي یا د جرم طرف ته یو اغه کړي کیږي بیا خو چې دی اوس ګور دا چې اگر اړو چا کم بری شو اغه ته چې دی ویلکم کیږي مونږ ته پکار دا دی چیر د احساس وشي چیر د دې خلکو چې دی په اغه یو کې ټیک ته عدالت چې دی اغه بری دی ما یو کې صوبای حکومت او اغه بچ دی داغه خلاف چې دی اغه اعلان کړي چې مونږ به اپیل کوو جی صوبای حکومت ویلی دی چې مونږ به اپیل کوو اساس دا درې کسان چې کم مفروران دي د دې حوالے سره اطلاع شته پولیس یا نور ادارې سوي چې دا کسان دلته غیب دي بار ته لیدي سنه سره په دغه حوالے سره سکار شوی دی کاشه صاحب دا تاسو مونږ دنه مخکې تاسو په خپل هم دا خبره وکړه چې پولیس خو شیر کوي نه جی دا درې ملزمان غیب دي تر اوسه پورې پولیس دی والي سره رئیس لکه دا کوارټ ملزم دی پته ولګی دا چې هغه سعودي عرب ته تللی دی او هغه کې نن آی جی پی صاحب دا وی چې علي قتل دوه برامت شوی دی جی
موټر سایکل چې کوم په دغه اسمارانی کیس کې استعمال شوی دی اغم برآمد شوی دی کوم موټر کې چې هغه د کوارټ نه اسلام آباد ایرپورټ ته رسول شوی دی اغم برآمد شوی دی دوه هغه سہولتکار هم برآمد شوی دی بل طرف ته مشال کیس کې چې کوم درې کسان غیب دي د هغه حوالے سره بالکل خاموشي ده هیڅ پته نه لګي هلته کې ګوره خاموشي شوه په اسما کیس کې دومره ډیلی شوه دلته کې چې په کوارټ کیس کې چې تا ته پته ولګي دا بیا د پولیس سره اختیار دی چې هغه د هغه ملزم چې کله مفرور شي او پته ولګي چې د هغه سورس آف انکم سټاپ کولی شي د هغه چې دی چې کوم جایداد دی هغه کورس کې کولی شي دغه درېو کسانو حوالې سره داسې اقدامات شوي دي فلحال خو ما ته اوس وایي چې زمونږ لوکل پولیس چې کوم دی هیڅ قسمه انفارمیشن په داسې کیسونو کې ہائی پروفائل کوم کیسونه دي بالکل شیر کېدو ته تیار نه دي دا تاسو اوس خبر وکړه چې تاسو سره په رابطه کې وو کمیټمنټ هم کړو نو دا ټول حقایق چې کوم دي په دې وجه باندې په معاشره کې خوف و حراس په خلکو کې کنفیوژن او په دې حوالے سره بل اسی سے یو بل سوال وختي مونږه تپوس هم کو کوشش وکړو چې دې حوالے سره زما خواهش شو چې ڈی پی او صاحب نه مونږ په دې باندې یعنی یو قتل داسې شوی دی چې په هغه کې مطلب وین نه دوی شوی بیا په یو پاڼه باندې د وینې یو قطره نو آیا دغه یو قطره مطلب څنګه په دغه پاڼه باندې ولګې دا دیسره نور عالم خان شکوک شبهات پیدا کیږي کنه پیدا کیږي بالکل دیسره د تفتیشي افسر قابل تفتیشي افسر څنګه چې دې چې موقع ته راشي کنه نو دې یو ډایرکشن دته ملاو شي چې دا داسې شوی دا کچرته یو تفتیشي افسر ته دا ملاو نه شي یا دا نو دا هغه بیا تفتیشي افسر دینا اوس په دې کې چې دې ته ډی این اے مو کې ته چې دې پوسټ مارټم مو کې ته هغه مو کې اداري د کور یو سړې تا ته حواله کړی شي او هغه چې دې تر مخ کې کې چیرې بیا د 25 ورځې ته څه کې بیا د 25 ورځې جی بالکل ګرانو کتونکو خبره ترې تاسو زمونږ د ماهرینو د ناستو ملمنو هم وره دي او مونږ افسوس کوو چیرې دغه واقعې حواله سره ډی پی او صاحب سره کمټمنټ کړو خو هغه بیا هم مونږ سره په پروګرام کې شریک نشو ګرانو کتونکو خبره ترې تاسو وره دي او یقینا چې داسې سوالونه داسې نقطې شته په کار د زمونږ ادارې او زمونږ پولیس مشران هغه په هغه باندې وضاحت وکي او د خلکو د ذهنونو نه د غیره هم لري کی او د شکوک هم لري کی ګرانو کتونکو تاسو مونږ سره خپل داسې مهم فوټیج چې تاسو په لاس باندې راځي عام واقعیات دا غي فوټیج هم تاسو مونږ سره شریکول شي او دا غي حوالے سره زمونږ د مشرق ټي وي واتس اپ نمبر هغه په سکرین باندې راځي په دغه باندې تاسو مختلف واقعیات کې تاسو په علاقو کې تاسو په چاپیر چل کې یې مونږ سره شریکول شي او اوس زمونږ د پروګرام وخت ختم دی اجازه ترا کې الله پامه